السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خونا نيوزر جا ديوني فيديو سرزتا سرى مخاطب من نمبر 2005 بيو فيلم بان خبره کو چې په 2005 کې غریب شو چې د یو بهترین ډایرکټر او یو ښه فلم او ډیر زیات یو بهترین فلم هیستوري به در سره دغه فلم شریکوم، تاریخ به در سره دغه فلم شریکوم. د فلم نوم خاورې مې زړګی شا چې ډیر زیات یو کلاسیکل او یو معیاري او یو ښه کہانی به زه دا وایم چې د بهترین فلم او بهترین ډایرکټر او داغي سکرپټ رائټر هم بهترین او فلم هم بهترین او سونګ هم بهترین چې دا فلم تر اوسه پورې لا نه دی ریلیز. دغه در سره هیستوري شریکوم، تاریخ در سره شریکوم، د کاسټ په اړه در سره هم دوه درې خبرې کوم. ویډیو راسه سره نه پورې وګورئ او چینل شانې سبسکرایب کړئ. چینل سبسکرایب کړئ د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت میلاوېږي. خرازه رازو خپل ټاپک مخ وړاندې بوځو د هیستوري په حواله چې موږ څومره اپډیټس وکړو نو انشاءالله کوشش به نورم کوو چې په هغې کې څومره زاړه فلمونه د شاهد فلم پروډکشن دا نننی فلم چې کوم خبرې کوو دا هم د شاهد فلم پروډکشن د پروډکشن نه دا فلم ریلیز شوی چې لالا سردار د دې وخت کې پروډوسر و د فلمونو او هغه به دا فلمونه کول. تنویر خان پیشکار و او سرشد خان ډایرکشن کوي او دغه شان دا فلم ډېر زیات کامیاب و. نو مایه راشه د خپلو کتونکو سره په دې باندې ویډیو وکړه. ښه راځو خاورې چې د 2005 یو کامیاب ترین فلم و چې ډېر زیات ښه او ډېر زیات سوپر هټ دا فلم تر چې په دې کې سدرانور، شاهد خان، نعمت سرحدي او داسې نور ډېر زیات بهترین او ښه کاست چې په دې کې پکې چې دې ډایرکشن درویش کلی و چې پروډیوسر یې شیخ عارف او میوزیشن یې شاکر زیب نوشهری کلی و. یو بهترین فلم دا و. نو همیشه دپاره موږ دغه خپل یو کوشش سټارټ کړی دی چې د خپلو کتونکو دپاره موږ څومره اپډیټس راوړو هغو ته یې مخې ته کېږو هغو ویډیو وګوري او خوښې کړي. نو دا خاورې مې زړګی شه چې دا هم ډېر زیات یو ښه یو کلاسیکل فلم و چې دغه هیسټري کې خو درویش ډایرکشن ډایرکټر لیکلی دی. په دې کې چې کوم دی په پوسټر باندې ارشد خان ډایرکشن لیکلی دی چې اوس هم د دې اپډیټس تر سي افتاب ته افتاب کې موږ ته مخې ته راځي او هغه باندې ویډیو د خپلو کتونکو سره کوو چې په دې کې کامران خان او اسف خان او نور داسې ډېر زیات ښه کاسټ و. تر اوسه پورې دا فلم نه دی ریلیز. اوس هم دی افتاب کې موږ ته کله اپډیټس د دې فلمونو میلاو شي چې پکچر هاوس سینما لګېدلی یا په کراچۍ کې یوه سینما لګېدلی. نو د دې فلم وشو د 2005 نه راواخله تر اوسه پورې دو یعنی 18 کاله د دې فلم برابر شو کمپلیټ شو چې تر اوسه پورې دا نه دی ریلیز. نو خاص کر شاید فلم پروڈکشن ته دغه سپیشل ریکوست دی چې دا فلم دی ریلیز کړي شو چې ډیر زیات ټایم او شو ډیر زیات پښتانه دي او خاص کر د پښتو فلمونو ته ناستې هغه ګوري چې څوک مسافر او خاص کر سینما ته نشي راتلی نو خاص کر دغه فلمونو ته هغه ناستې چې یاره کله به د پښتو فلم راځي چې موږ یې وګورو. نو ویډیو ورسره مخکې شیر کړو. اسمان راکړو اجازه. الله حافظ.